د کابل ښاروالۍ د نشراتو رئیس ویان نعمت الله بارکزی وی د وچه ډوډۍ په ویش کې د اختلاس خبره رد کړه او زیاته کړه شمیرې ښیي چې اوس 11 میلیونه وچه ډوډۍ په پخولو کې په ټولیز ډول 3,522 ټنه اوړه مصرف شوي دي، خو له دې جملې څخه تر دا مهاله 6,350 ټنه مالی چارې چې څه باندې 8,45,3,950,000 افغانۍ کېږي تصفیه شوي دي. بارکزی زیاته کړه چې د 9,909 ټنه نوړو وړو مصرفي اسناد د پروسس په حال کې دي او د هغوی تر بشپړېدو وروسته به ښاروالۍ په کابل ښار کې اړمنو کسانو ته د وچه ډوډۍ ویشلو ټولیز لګښت په ډاګه کړي. بیش از 117 میلیون قرص نان توزیع شده. به شکل مشخص از طرف وزارت محترم مالیه به اکانت ښاروالۍ کابل در خصوص توزیع نان 1,240,000,000 افغانی رسیده که از او جمله ما براتون تکرار میکنم، مشخصا در حدود 847,459,499 افغانی او تادیه شده، یعنی برای عموم مقدار آردی که خریداری شده که او 20,653 تن آرد هسته برای او تادیه شده، پولش داده شده. په ورته وخت کې د کابل ښاروالۍ تدارکاتو رئیس شهریار فهیم ویل کابل ښار کې اړمنو کسانو ته د وچه ډوډۍ د ویشلو په موخه د افغانستان د اسلامي جمهوري حکومت د رهبرۍ د پریکړې سره سم د یو توافق له مخې مسؤلیتونه له څلورو ادارو د ملي تدارکات ادارې، کابل ښاروالۍ، د ارتزاقي توکو اتحادیې او د خبازان له اتحادیې سره لاسلیک شول چې کابل ښاروالۍ د وچه ډوډۍ ویشلو د تطبیق او همغږۍ مسؤلیت پر غاړه واخیست. هغه دې ته په ټینګار سره چې توافق لیک پر بنسټ د وچه ډوډۍ د برابرولو لپاره لومړۍ درجه قذافي اوړو په پام کې ونیول شي. د زیاتګر نان بیان مکلف چې قذافي اوړو لیوي 500 کیلو بوجې څخه 192 ډوډۍ اړمنو کسانو ته وویشي او له هرې بورې څخه 40% پاتې اوړو د پخون کې یا خباز د لګښتونو لپاره په پام کې نیول شوي. به قسمی که در جریان هستند مطابق به فیصله رهبری حکومت جمهوری اسلامی افغانستان پروسه توزیع نان شروع شد و در اینجا مسئولیت ها تقسیم شد. اداره تدارکات ملی مسئولیت گرفتند تا طی مراحل تدارکاتی و منظوری قرارداد انجام بدن. ښاروالۍ کابل مسئولیت تطبیق از این پروسه و هماهنگی در توزیع نان خشک به عهده گرفت و صنف اتحادیه مواد ارتزاقی و علافان مسئولیت اکمال آرده و صنف خبازان اتحادیه خبازان شهر کابل هم مسئولیت طبخ و توزیع نان مطابق از این تفاهمنامه چهار جانبه به عهده گرفتن که بعدا دو قرارداد دیگه هم با خبازا و علافا عقد شده. د مالی وزارت ویان شمروسان مزیدی چې په دې خبری کانفرنس کې ګډون کړی و ویل چې دغه پیسې د کابل ښاروالۍ ته په واک کې ورکړي دي. مجموعا 2,213,000,000 او 2,600,000 افغانۍ کېږي، یعنی که په میلیارد و میلیون باندې خبرې وکړو نو 2,213,000,000 افغانۍ کېږي. د دې څخه زیاترینه برخه یې د کابل ولایت ښاروالۍ ته ورکړل شوې وه، څون په کابل کې نفوس زیات دی او د دوی د توزیع مقدار زیات دی. هغه مقدار 1,240,000,000 افغانۍ دي. د ولایاتو په سطحه باندې د دغه برنامې د تصفیه لپاره زمونږ مستوفیتونه د ولایاتو د ښاروالیو سره کار کوي تر څو حسابونه سره تصفیه کړي چې څومره مصرف شوی دی او اسناد باید بیرته موږ ته راکړل شي، او په مرکز کې خپله د مالیه وزارت او د کابل ښاروالۍ سره کار کوي. البته د مالیه وزارت په ولایاتو کې ښاروالیان ټول دې ته متعهد دي چې د دغو پیسو په مصرف کې باید پوره شفافیت موجود وي. د یادولو وړ ده تر دې وړاندې یوې رسنۍ داسې یو راپور خپور کړ چې ګواکې په کابل ښار کې د وچه ډوډۍ په ویشلو کې 800 میلیونه افغانۍ اختلاس شوي دي.